زما نوم شرجان افریدی سی او افریدی میډیکل کمپلیکس اینڈ ان ایم سی فاؤنڈیشن موږ په قبایلی سیمه تقریبا د جنگ نه ډېره متاثره پاتې شوه او د 2002 نه بعد تقریبا تر اوسه پورې دا علاقه ډېره پسمنده وه نو موږ په اول ځل دا فیصله کړې وه چې دلته کې موږ مختلف پروجیکټ وکړل چې په یوه علاقه کې سکول جوړ کړو یا چلا فوډ پیکج جوړ کړو یا اویرنس وکړو اخیری فیصله موږ په دا باندې وکړله چې بنیادی مسله دلته کې درې دي یوه مسله امن دی چې هغه د ګورنمنټ ذمهداري ده دویم روزګار دی او درېیم تعلیم دی بیا موږ دا وویل چې چېرته ښه رزګور وي نو هلته کې خلک تعلیم اوتی چې چېرته خلک بېرزګور وي نو هلته خلک تعلیم نشي حاصلولی موږ دا فیصله وکړه چې ودانۍ پروجیکټ موږ سټارټ کوو انشاءالله بړې تحصیل نه بړه تحصیل کې چې کوم 15 قومونه دي د هر قوم نه به موږ 100 کسان اخلو په هغه کې به 25% فیمیل وي او 75% په میلی په ورانۍ مرحله کې به غوله موږ ورکوو 25,000 روپۍ چې هغه به واپسي کوي 1,000 روپۍ چې کومې فیمیل دي هغه به واپسي کوي 500 روپۍ په دویم سټیپ به موږ ورکوو 50,000 دریم به انشاءالله موږ ورکوو 500,000 زموږ بنیادي مقصد دا دی چې په د خپله سیمه کې به دا ټوله باړه تحصیل بیا د هغې نه بعد نور چې کوم ډسټرکټ خیبر دی په دا کې موږ د خپل پروګرام له واده ورکړو کم از کم اولنی ټارګټ موږ دا دی چې باړه تحصیل کې 10,000 افراد ته به موږ روزګار ورکوو په هر میاشت کې انشاءالله موږ په دا کې اضافه کوو چې کوم مهنه قسطونه را جمع کیږي د هغو نه به واپس بیا نورو ته ورکوو د هر علاقې په سر به یو کمیټي وي په هغه کې به 10 ممبر وي په هغه کې به یو د مسجد امام وي په هغه کې به یو جرنلسټ وي په هغه کې به یو دکاندار وي په هغه کې به سیاسي هغه هم موږ اخلو سوشل اکټیویسټ پرې اخلو په هغه کې به 10 کسان کمیټي وي د ده کمیټي په پروپوزل باندې موږ به دا قرض اسانه ورکوو همدغه کمیټي به بیا واپس پیسې را جمع کوي او مزید نورو ته به ورکوي انشاءالله موږ دا کوشش دی چې دا به د رنګ نسل او د قوم نه بالاتر وي بلکې دا به د مذهب نه هم بالاتر وي هر مکتب فکر خلکو ته به ملوېږي او زموږ مقصد دا دی چې دلته کې په بوړه سیمه کې خیبر کې یو ځل بیا خلک په خپل پښو ودرېږي او خپل بزنس خپل کاروبار روان کړي اوس سره به دا کوشش کوو چې هغو ته موږ ټریننګ هم ورکړو یو کس ته یې فار اگزامپل هغه یوه رډه لګول یو نو هغه چې 25,000 مزید انویسټمنټ پکې وکړي نو هغه سره د هغه پروجیکټ ښه کېدای شي هغې نه علاوه په سکول کې یو کانټین دی یا په کلي کې یو دکاندار دی یوازې زنانه ده چې هغه الرډي کپړو دکان یې دی او په کلي کې هغه ته 25,000 روپۍ میلاو شي نو هغه دکان په باندې ایکسټینډ کولی شي په دا مقصد موږ دی چې دوی ته صرف ټریننګ میلاو شي دویم مرحله کې بین شلا موږ دغو کسو ته 50 ورکوو چې بیا دا خلک پوه شي ټریننګ شي دې ته بیا موږ انشاءالله 500,000 روپۍ قرضه ورکوو نو سره سره به دوی ټریننګ هم کیږي او موږ به هم د خپل کوشش کوو چې په دا کې به انشاءالله خپله زیاته حصه شامله کړو چې کم 25,000 روپۍ موږ ورکوو نو هغه به واپسي 1,000 روپۍ کوي منتلي 25 میاشتو کې به واپس موږ له ملوېږي او دا به هغه کمیټي جمع کوي چې کومې کمیټې په سفارشاتو موږ ورکړي وي زنانو دپاره چونکې لږ مشکلات وي په علاقه قبایلي سیمه ده نو د هغو دپاره واپسي 500 روپۍ دي هغه به منتلي 500 روپۍ واپسي کوي او هغه به تقریبا 50 میاشتو کې خپلې پیسې ریټرن کوي انشاءالله موږ دا کوشش دی چې په هر میاشت کې پیسې را جمع کیږي هغه به مزید نورو کسانو ته ورکوو د موږ ټارګیټ 10,000 افراد دي چې 10,000 افراد د به موږ د ایم سی فاؤنډیشن طرف نه انشاءالله قرض احسانه ورکوو